یو قصه بکی الله رسول بیان کړی دا پدې کې ویبقى رجل بین الجنه والنار یو سره به د جنت او جهنم په مابین کې پاتې شي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا اخر اهل الجنه دخول الجنه هغه سره چې جنت ته په اخره کې ځي دا اخرنی کس خبره کړی دا به پاتې شي مقبل بوجهه الى النار دی ورته به د مخ باندې الله متوجه کړی مخ به نه شي اړولې دا ورته به مخامخي او جنت ته به شي او د جهنم په غاړه باندې به ولاړې اور کې دن نه دی بهر دی خو د اور دا براس پر راځي او د هغې لمبې پر راځي دا به وایي چې یا رب اصرف وجهي عن النار زما دا مخ د دې اور نه واړوه وقد قشبني ریحها واحرقني ذكاؤها الله سبحانه وتعالى د دې دا بي قسم زهر دی زهر قشيب زهر ته وایي د زهرو په شان ته هوا یې ده زما سترګې زما پوزه زما خوله هر څه راته ترخه کړی الله دې اور او د هغې د تیروالي د دې تیزوالي د اور هغه زه اوس یې ظلم یې الله دا مخ را لږ واړوه الله عز وجل به ورته فرمایي چې هل عسیته ان افعل بک ذلک ان تسأل غیر ذلک کیدی شي چې زه تاسو به دا کار وکړم مخ بدله واړم بیا به بل سوال کې نورې دعاګانې به بیا ما نه غواړې نو دا به چې لا وعزتک ستا په عزت مې د قسمې الله که زه تا نه بل شی غواړم صرف دقه یو سوال دی چې ما د دې اور نه سره دا مخ را واړوه دا سخت مشکل دی او د انسان مزاج هم دغه دی چې کوم حالت کې وي بس وایي چې دغه یو ختم شي بیا نور کامیابي ده د دې مشکل نه مې الله تعالی خلاص کړ نور ځنه هیڅ نه غواړم الله الله به ډېرې وعدې ورکړي فیعت الله من عهد و میثاق وعدې به کلکې وکړي په دې کې به الله مخ واړئ د جنت طرف ته به متوجه کړي او د وړاندې نه به ورته ښکاري لږ وخت چې تیر شي نو دا بنده به بیا په دعاګانو شي چې الله پاکه قدمنی لباب الجنه د جنت دروازو ته مې لږ ورنږدې کړه لږ ډېر ته جدا یم الله سبحانه وتعالى فرمي شاليس قد أعطيت العهود والميثاق العهد والميثاق تا خوري وادي وركلي ما سري وادنا وركلي الله تسأل غير ذلك لكن أبو بغير بل سؤال نكي ندا بوايش يا ربي خير دي دي دروازية متا ورنزديك أدني من الباب ولا أسألك غير ذلك بل سؤال بدن أنكم بسرب دغيوب الله لبورك أو دي حديث كدار أغري لا تجعلني أشقى خلقك ستا مخلوق یالله ما بدبخته کوم د دې بدبختانو په جماعت کې مې مه حسابوه چې جهنمیان دي الله د دې سره مې مه حسابوه دې دروازې ته مې ورنږدې کړه الله سبحانه وتعالی چې ټیک ده دا به څه وکړم خو کله بل سوال به بیا کې نو دا به وعدې بیا الله له ورکړي چې الله عزتک ستا په عزت مې د قسمې فیعت الله عز وجل من عهد و میثاق ډېر لوزونه به وکړي چې الله اسألک غیر ذلک صرف دغه چې د دروازې ته ورنږدې شي څه خو راته ښکاره کېږي الله سبحانه وتعالی دا دعا به ورله قبوله کړي هغه دروازې ته به ورنږدې کله چې هغې ته ورنږدې شي د جنتیان ویني د هغې احوال ویني د هغې لذتونه وګوري د هغې سرور او خوشحالۍ نه وګوري حدیث کې دا دی وربه یعذره لأنه یرا ما لا صبر له الله تعالی هم معذور ګڼي ځکه دا هغه نعمت ګوري او هغه تکلیف ګوري چې په هغې صبر نه کېږي داسې نعمتونه دي چې د هغې نه صبر نه کېږي او داسې عذابونه دي چې په هغې صبر نه کېږي نو دا چې دا وعدې ماتوي نو په دې هم الله یې معذوره ګڼي معذوره ګڼي وربه یعذره لأنه یرا ما لا صبر له علیه داسې څه ګوري چې په هغې صبر نه کېږي نو دا به درېیم نمبر دعا وکړي چې یا ربي ادخلني الجنه ما دې جنت ته داخل کړه الله سبحانه وتعالی به ورته فرمایي چې تا وعده نه وکړې زه به بل سوال نه کوم ابن آدم ما اغدرک یا انسان ته څومره وعدې ماتوونکي غدارې دوکه کې دا دې ته ملاتفه وایي ملاتفه د الله تعالی د خپل یو بنده سره د لطف خبرې دي ملاتفه ما اغدرک څومره دوکې والا بندې ته نو دا به بیا وایي چې یا رب لا تجعلني اشقى خلقك ما خپل مخلوق بدبخته کوما او خیر دې دا نعمت را لراک بعضې سلف ویلي دي د هغه نوم سالم دی صحابي دی سالم مولا ابو حذیفه هغه وایي که ماته دا پته وي چې زه به دغه انسان یم نو زه به دنیا کې د خوشحالۍ نه مړ وی که الله سبحانه وتعالی ماته دا خبر راکړي چې ته به دغه انسان یې نو زه به د خوشحالۍ نه مړ شم په دنیا کې
وجداده چې دا د ور نه یو واته او بل ده چې الله وسه خبرې کوي او الله سبحانه و تعالی وسره گفتگو ده او ډیره خسته ملاتفه ده د لطف خبرې ده او د دې مثال علما داسې ورکوي چې ته به بل سوال کې لکه یو پلاری بچی د 15 روپۍ ورکي چې دا واخله خو زما په دې جیب کې ګوره مالټه پرته ده هغه به نه غواړې په دې جیب کې مې یو سیب پروت دی هغه به نه غواړې داسې ورته ورویښي ورته چې دا م شته دی بیا ماشوم پسې زور کوي چې دغه به هم راکې راغله 15 روپۍ خو دې راکړې خو دا مالټه مو پسې راکړې د الله تعالی ورته داسې طریقه ورکوي نو الله سبحانه و تعالی به ورته بیا فرمایي چې ما یسرینی منکا په یو بل حدیث کې دا جمله راغلې ده ستا سوال نه ختمیږي ما به تا نه څوک خلاص کړي لکه سړی چې د یو خپل ماشوم سره خبره کوي هلکه تا د ډېرو سوالونو نه او د ډېرو چیړ نه نه خلاصېږم زه الله سبحانه وتعالی به وایي ستا د ډېرو چیړ نه زه نه خلاصېږم زه جنت ته داخل شه فإن لك الدنيا ومثلها معها دومره به الله تعالی درکړي لکه دنیا او د دنیا په یو چند باندې حدیث د ابو سعید خدوری کې راځي چې دا کله بیان کړ هغه ویلي ما د رسول الله نه لس چند اورېدلي دي فإن لك الدنیا وعشر امثالها دنیا او لس چند ستا شو دا بنده به ووایي په بل حدیث کې دي چې اتسخر مني او تستهزئ مني وانت الملك یا رب العالمین ته ما پورې ټوکې کې او ته بادشاهي وانت رب العالمین او ته رب العالمین ته خو د ټوکو والا ذات نه ما جنت ته وسه پورې دي پرېښودله ما اوس د دنیا په لس چنده باندې راکې د الله نبي دې وخت کې وخند د الله رسول دې وخت کې وخندلې بیا عبدالله بن مسعود چې دا روایت کله بیانوه هغه هم وخندلې وایي ولې ما نه تپوس نه کوي وایي د رسول الله د خندا د وجې نه ما خندلي دي هغه ولې خندلي د الله د خندا د وجې نه چې الله به ته وخاندي او دا به وایي چې انی لا استهزئ بک انی علی ما اشاء زه چې څه غواړم په هغې زه قادر یم زه کولی شم ده زه لاړ شه جنت ته چې جنت ته لاړ شي بیا به الله سبحانه و تعالی ورته چل ورکې چې تمنا منکذا دا وغواړه دا وغواړه څومره چې ستا امیدونه وي هغه ختم بیا الله تعالی ورته چل ورکې چې دا پلانکې شی مه غواړه دا ستا په کار راځي دا دې په کار راځي دا په کار راځي یقال ان ذلک ادنا اهل الجنه دا ادنا جنتی دی چې د دنیا لس چند الله ورکي او دا الله قدرت او دا رحم ګوره ډېر پراخه دی دا ګمان به څوک نه کوي چې دا څنګه د دنیا لس چند داسې سویله ورکړي چې الله قادر دی د لس چند یو معنا علما دا کړی دی چې د دنیا د پراخۍ په مقدار لس چند بوله ورکي دویمه معنا سلف ادام کړې ده چې د دنیا لس چند دنیا کې چې تا الله کوم قوتونه درکړي دي کوم قوتونه دا به یو په لسه کې الله کوم د خوراک طاقت وستا خوراک به یو په لسه شي د نکاح کوم طاقت وستا هغه به یو په لسه شي د کتلو طاقت یو به په لسه شي د اورېدو طاقت یو په لسه به شي د لډیر به کې الله سبحانه وتعالی دا قوتونه به لډیر کی او جنت به دل پراخه درې کی دعا معنی به کې دی شي د الله سبحانه وتعالی رحمت دل پراخه دی او داغه بچی دونه پراخه ده چې داغه اندازه څوک نشي لګولې جنتونه عرضها السماوات والارض الله مؤمنان ته داسې ورکړي بلکې جنت کې به خالص نه پاتې شي چې څوک به پکې اوسېدو والا نه وي دونه خالص نه به پکې الله باغې له نور مخلوق پیدا کړي ثم ينشئ الله لها خلقا اخر جنت کې خالص نه به الله نور مخلوق پیدا کړي زه کله کله داویم په دعا کې تنبیه لپاره دا خبره کوم چې الله اسمه له نور مخلوق پیدا کړي په دې جنت کې اوسې موږ تیار پیدا کړ موږ مته استوار والا ستا پر احمد باندې موږ مته استوار والا څه بعید له ستا د قدرت نه حکیم او علیم ذاتي نور مخلوق پیدا کې موږ ولا وار والا الله کولی شي په دې قادر دی الله سبحانه وتعالى دی موږ او تاسو ته دغه جنت پرشته را نصیب کی اگر که ورګه زما هغه جذبه نشته دې کوم باندې چې ورتل پکاش دی الله سبحانه وتعالى موږ تاسو ته راکړي بند تور تور شو کی بند تور